Lasst Slowbone reden! ارسلانه سترګې مرا څخه اړوه. نن زه غواړم چې د خپلې دواړې سترګې زما په سترګو کې راواچې او زه ستا په دواړو سترګو کې وګورم چې په خپلو دې حرکتو باندې ته یو څه شرمنده یې او که نه. د خان باچا زړه ډېر لوی دی، د هغه لمن ډېره پراخه ده. زما د کور دروازې اوس هم ستا لار ګوري، خو ستا په دا دومره پراخه لمن کې یو د ارسلان ځای نشته. ستا خلک راغلي، ما د هغو سره خبره وکړه، خو زه یوه خبره درته وکړم چې دا ملک تورګل د خیر سړی نه دی او نه دا د ملک حسن رنګه خلک ستا سیالان دي. تورګل تورګل تورګل، خبره زما او زما د واده ده، په دې کې د تورګل څه کار دی؟ او ها بله خبره دا ده چې دننه پس تورګل زما د ایسې په مځکه پروت دی. بس الله پلیز، پلیز زما خبره واور. ارسلانه، زه خبر یم چې ته د چا دپاره زما د توپک و مخې ته ولاړې. لرې که د مخه مې. خان الله، زه خبر یم ستا له توپکه به ګولۍ ضرور وځي، لیکن دا ګولۍ به د بل چا په سینه کې نه، د یو ورور په سینه کې به سړېږي. ارسلانه، دا څه کولې؟ خپله وینه په خپله سوی وایي. ارسلانه، خدای روی ته وګوره، دا ته څه کوې؟ ګلداری، تاسو وینئ توپک له لاره خسې دی، ما څه ګناه کړې ده؟ نن نن به اوس اوس به دا خیمې ړنګېږي، نن نن به ورکېږي دا د دې ځای څخه. خان بچا، د جذباتو څه کار مه اخله، ته خبرې چې دښمن ستا د جذباتو څخه فایده اخیستلی شي. خان، اور ته چې څومرې هوا ورکوې هغومرې سرزوري ښکاره کوي. ارسلان تا ورور دی، زه به اوس اوس خپل کډي په شا کړم، خیمې به پر بل ځای ودروم. په پښتون چې کله کډي په شا کړي، تر هغه پر سر ګرځي چې ښه یې غواړي.
تا په خاطر موږ ځک ته داسې قتل لکه شځي کني تر ننه پوری د تورګل په قبیله چا پوچ کشی نه کړي تعالی مخه بغولی زما پسینه کی سړی شي زما همدا خو خبره ده چې تا ز خپل بللم خو نن دې زه به بای وګټلم بس چې تا ته زما د خپل وی یقین سو نو بیا زما د واده تیاری وکړه سبا د خان بادشاہ سره اوس خپل حساب کوم دا ملتا سره کول دی چې پکم عورت ستاو د خان بادشاہ حساب جلوس هغه عورت بستا د واده ټکانم کیږي بس زوزم زما درا تک انتظار کوه اوس تا ته اجازت دی چې ته راځې تر هغو پورې به زما فکر په کیژدوی اخته یې ستا کډی زما په مځکه ولاړې دي زما زوزم د خدای په امان اوس زګورم چې زما د کیژدیو مخ توبلی په دې مځکه کې څومره ننوځي تاسې ویل صابرې تا رښتیا خوب لیدلی و زما په خیال ستا په اروا دغه اورېدل تا به همیشه ما ته وویل چې دا حویلی وارث غواړي حوصله کوه خان بادشاہ ژوند خو د غم او د شادۍ نوم دی په ژوند کې خو غم او شادۍ سره تړلی وي ډاکټر ستا خور ستا دی خور به همیشه ما ته ویل چې بل واده وکړه چې بل واده وکړه زموږ دا ویلی و وارث ته ضرورت لري ستا په یاد دي تا ته وایم ولې دې اوس اوښکې را بهیږي په یاد دي دي زما په یاد دي خو ما به همیشه دې ته ویل چې یا زه و دې کور ته و دې خوشحاله ماڼۍ ته زما د ارمانونو و دې ټاټوبي ته پر تا بند نه راولم صبرې خورکی صدر باندې اوس خان بادشاہ در ولاړ لا خو داسې نو بیا زه په دې ډېر خوشحالېږم چې ته د هغه مظلومې ژلۍ دپاره هر څه کوې خو دا خبره ډېره له پښتو وتلې ده چې ته د خپلې وینې سره په سر یې تاسې ټول زما د اکړوالې بلګري یاست لار ښوونه زما بالکل نه ده خوښه پوه شو لاس
څنګه کېدی شي سلام سره راځي اړیا ټکاندې خدای دې خیر کړي نو دوی باندې چې ټکاندې شایسته وندري راځي راځي السلام علیکم ترګل مبارکی را کا مبارکی یاره جو مبارکی سم مبارکی د خان بچا د لسکلو ارمان پرس ارمان د سارمان مج فون سول الله پاک د خان بچا د اولاد خواست قبول کړي دا خو ډیره د نیک مرغی خبره ده چې الله پاک خان بچا ته زوی ورکړي پدې خو الله خبر دی ارسلان خان کان خو دالک په زوکړ کې دا د لس کلو د خوشالۍ ټکان دی رسلان خان مونږ پریشان اسلو چې په دانی مشپا تاسو درزو دروز دي څه ټکان خدا ډیره د خوشالۍ خبره ده او رسلان خان اوس مونږ زو مشت اجازه تراکا ځوندو بیا به زلوین ان شاء الله د خدای په آذین د
پمخموشه د خدای په امان. باشه دا کورته ستوري راولم شلي شلي ستامه نن څونه رښتیا ده خو څوکم بس دوست لیمی تو بلی داشت خفا نسته یا زمین خفا زم داشت در دیر وقت چخه میسومه چی در شیطان نم داشتی خوابه دی نسته در گورش چه کسا ده نو تاسی چی در صابره خورقی پا خزمت کش پا و رز لگه است کلمو لدیس هم پشتنه کرده ده در خورشتیا وای دکتر ها؟ واخه مالتا واخه شیطان ها؟ واخه بخوره ولی چه کسا ده؟ تاسی گره خبر پیزدی تاسی ما تا دا اوست سی ما شام دا دون رکان دسو دکتر ورک جوابا نگوت لیمه که خدای کول دی کور تا با یو معصوم میل مراسی میلمه؟ میلمه او بیا به آغا میلمه که خدای کول لطا سره او ستال نوکیانو سره بازی کهی کاکا، درشتی آوائی؟ او بچه که خدای کول تا پلارز ما ورور خو خواهد بابا پر دنیا یوازی غیز را گرزوالی و بیا تا تمعلوم دی چی داغ سر ما سکارو کئی او کتاز ما خبر نو منلا نستا با هم انجام آغی زدر تو ایم ولی گنگیه ولی نشکیجه واه ارگولا د ظلم پیمانه نسکور اسوا خرابات از ما پا ماشومی بچه نور ظلم نسی کونه تا د ظلم شپه تمامی سوی لالا تو چی ری لالا زتاول لیوی نه تمالی دلی هم نسی و دا تو روی نه دا هغه توره ده چې تا زه په وهلی وم او اوس معامله تورګله سوسو څه کیسه ده هېڅ نه دی هسې خوب مې لیدی خوب چېر دی غل دغه دی غل دغه دی غل غل نه دی زنځیر دی که دا غل وای او دا توپک وای دا توپک دی او رشتیا وام که دا غل وی او دا توپک وی نو چه وڑ خنده بای ورده چه؟
نو بیا ته د ارسلان حصہ ور جلا کئ؟ د ارسلان حصہ، د ارسلان حصہ خو به ما هغه وخت ور جلا کولی چې ارسلان ما د ځانه څخه جلا بللی. زما کم دلته دولس دیارلس زامن دي چې زما مځکې او جایدادونه به د هغه په نامه کیدل. یو ارسلان دی، زما جایداد خو ټول د هغه دی، لیکن په داسې وخت کې زه د ارسلان په نامه یوه ولشت مځکه هم نشم کولی، ځکه چې که ما ارسلان ته جایداد ور جلا کړي نو دا د ارسلان په فایده نه تمامیږي، دا به د ملک تورګل په فایده تمامیږي. ته پرېږده دا د ګرم خبرې، ته دا راته ووایه چې تا ماښام ته پخ کړي څه شي دي. ما ماښام ته لاندې کټو مو باندې کړې ده. صابرې، ستا په یاد دي یو وخت به تا کورتو غوړي ډېر ښه پخول؟ او ولې مو نه دی په یاد؟ سبا ماښام ته به در پخې کړم. خان بشه د ملک تورګل ښځه راغل ده. د ملک تورګل ښځه؟ جی. هغه څنګه راغلې ده؟ زه هم دغه فکر کوم. خیر، ته داسې وکړه رایه والا. صابرې ته هم ورسه. ښه. د ملک تورګل ښځه دلته د څه لپاره؟ راځه خور، راس راسی چې سلام علیکم. وعلیکم السلام. چې خیریت خو دې خور کې؟ خان بچا، ما ته دلته راتګ نه و پکار، خو منک تورګل ستا او ستا د ورور په مابینځ کې د جدایي خبرې کوي. خان بچا، ژلۍ ډېره مظلومه نجلۍ ده، تاسو هر څه کولی سئ، هر څه ستاسو په لاس کې ده. اول زه هم ډېره خوشحاله وم چې ژلۍ دلته ستاسو کور ته راواده سي، نو به د ملک تورګل د ظلمه خلاصه سي. خو خان بچا، تاسو نه یاست خبر، ژلۍ بې ستوري ځان وژني. ش زه اوس پوه شوم. خیر خورکی، ستا کور ودان چې تا موږ خبر کړو. نیک پلوې سې صابرې، ته دا پوزه درځئ. صابرې خبره واو چې جوړه او پړونی ضرور ورکړم. اسلاما، جی خان جی، دا ستوري راوغړ. سم. کښېنه. ښه زما ژره، ته ماته دا ووایه چې ستا د ملک تورګوله سره دښمني د دې ژلۍ پر سر وه، نو تا بیا ماته ولې نه ویل؟ هغه کشر خان. ته پرېږده کشر خان، د ژلۍ واده به اوس ستا سره کېږي،
د ارسلان سره نه. ما زه خو زه هغه څنګه واده کولی شم؟ ته دلته راس غوږ را نږدې کړه. دا زما حکم دی. اوس به خان بچا ستا ډیره مهربانی خان بچا ستا. ورس اوس ورس. من نسی تاسو نیو چې لمه لار چپسی شدی ستات راتو به اور تازه وی راځی. هلو زنیرا په خیر. هلو ارسلانا، مبارکی در توایم. دا چشی مبارکی؟ دا کوزده مبارکی بلده چه؟ تا تا بیال در رو رسیده. ارسلانا تا خبری چی سموش دیپارتمنت دا هر چه دا منت منت هر سادی. او ستا؟ ستا حال خوب خاص توگه لرم. خیر، تا دا سیو کر. ته به له ما سره د کوزې د شاپینګ په لړ کې څه مرسته کوې؟ اوهو ولې نه، دا مرسته خو به زه ضرور در سره کوم. اچھا نورې خبرې به بیا هلته سره کوو. د خدای په امان شهد. د خدای په امان. ما خبره خو اوره سنیم خبر چې زه تا څنګه پوکم.
دا وخت د یو لوی امتحان سره مخامخ یم. هر څوک په خپل کار ډیر ښه پوهیږي. زه په هر څه پوهیم. اوس خو بس ما او تا کولیګز یو. ګوره زنیره، ته ګوره، دا وخت ستا په ښار کې میلمه یم، او زما په خیال چې د میلمه سره داسې رویه خوند نه کوي. زه د ځان په اختیار کې نه یم. زه دا وخت خپل ځان سره جنگ هم کوم او میلمه پالنه هم. ته راوړه دا بوټونه. ښکاره کړه
زیرا وره سید لاستا بس تی لارسی چابک تا استاد شګړ بزی رنه کم درځه جلی لاړه Oh,